السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذر عشيرتك الأقربين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا صبيانكم بالصلاة وهم أبناء سبع، واضربوهم عليها وهم أبناء عشر، وفرقوا بينهم في المضاجع. مسلمان ورنو رسول الله صلى الله عليه وسلم دخبلو رشتہ دارانو سرا زمنگ استاد سید خوگ نبی دخبلو رشتہ دارانو سرا او دخپلوانو سرا او د اقارب سرا سرویہ وا ز تعاملیو څان دازیو په دې باندې خبره کو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسمان نه پرشته نه راغلی، بلکې هغه یو انسان و. هغه وعده کړی و د هغې بچی و. نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د چا پلار و، د چا وراره و، د چا خوریه و، د چا نوسی و، د چا ورور و رضایی. د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم هم وریرونه او خورینه یا نوسی وغیره دا رشتې قائم شوي وي. اسلام د خپلوالۍ ډېر اهم حکم کړی دی او د رشتې دارۍ د پاللو ښودنه او نصیحتونه یې کړي دي. خو راځئ چې دې باندې ځان پوه کړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم انداز د خپلوانو سره څنګه و. دوه قسمه انداز د رسول الله صلی الله علیه وسلم، یو د دین په باره کې، یو د دنیا د عامو عادات او کارونو باره کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو رشتہ دارانو هیڅ لحاظ به نه کو، بلکې د عامو صحابو د الله قانون او شریعتو څنګه چې به په هغه باندې نافذو دغسې به یې خپلو اهلو عیال ته ویلو. دنیا بچیان تاسو ګورئ هغه نورو ته حکمونه کوي چې دا کوي هغه کوي، خو هغوی بچي هغه بالکل آزادی چې څه کوي هغه کوي. لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم نظام د بادشاهي نظام نه و، د دنیا، بلکې هغه الهي نظام و. نو هغې به د حلال او د حرامو، د ښو او د بدو په دې کارونو کې د الله په احکامو کې به رشتہ دار او غیر رشتہ دار راټول برابرول. کله چې دا آیت نازل شو چې وانذر عشیرتک الاقربین، پیغمبره خپل نږدې خاندان هغه د الله د عذاب نه ویره وه، د الله د سزا نه ویره وه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل خاندان را جمع کړ، عام خاندان، د کورنۍ افراد، حتی چې خپل لور او وغیره ټول را ټول کړل او دا اعلان یې ورته وکړ. خپل تر ته وویل چې عباس سکت ری وو، چې دنیا باره کې زما نه څه غواړي وی غواړه وخت به مې کېږي در به کمه دله، خو اتق الله لا اغني عنک شیئا، د الله نه ویرېږه، د آخرت متعلق ورسانه دې څه نشم بچ کولی. خپل لورې را وغوښتله، ویل یا فاطمتو سلیني ما شئت واتق الله فإني لا أغني عنك شيئا، ویل لورې که دنیا کې رانه څه غواړې هغه وغواړه، خو د آخرت باره کې د الله نه ویرېږه، سانه ما آخرت متعلق سانه هېڅ شی نشم بچ کولی. او دا د الله یو مستقل نظام دی. نوح علیه السلام یو لوی پیغمبر، جلیل القدر، اولو العزم پیغمبر، چې نه نیم سوه کاله دعوت یې کړی و. لوط علیه السلام خو دواړه باره کې راځي چې وضرب الله مثلا للذین کفروا امرأة نوح و امرأة لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنیا عنهما من الله شیئا وقیل ادخل النار مع الداخلین. دا مثال الله بیان کړی و چې دا خاون پیغمبر و، د دواړو خاوندان، لیکن ښځې دواړه کافرې وې، د لوط علیه السلام ښځه او د نوح علیه السلام. نو دې دواړو پیغمبرانو دا خپلې ښځې بچ نه کړې د الله د عذاب نه، او اعلان وشو چې دا د جهنم ورته داخلې کوي. قرآن کې تاسې دا د جهنم سزا الله ډېرو ته اورولې ده، خو
د دې فرعون یا د نور باره کې غټ غټ کافران الله ذکر شوي. تاسې قرآن باندې وپیږئ، تاسې قرآن وګورئ، نو دا د عذاب سزا د وخت نه مخکې الله ورته اورولې ده. دا دغه د لوط علیه السلام ښځه ده او د نوح علیه السلام ښځه ده. وقیل ادخل النار مع الداخلین، دا ډیره سخته سزا ده دوی دپاره. اگر که الله ظلم نه کوي خو پته وه چې کافران دي، خو د لویو لویو کافرو باره کې الله داسې نه مخکې دي په هغه قیمه چې قایم شي ورته به وایي چې نه وځئ، لیکن دوی ته یې د مخکې نه ویلي چې وقیل ادخل النار. دا څه وجه ده؟ دې کې وجه دا ده چې دا د انبیاو په کور کې غټه شوې وي، د انبیاو په کور کې، د پیغمبر په کور کې د دې تربیت شوی و، لیکن دا داسې ازلي بدبخته وي چې دوی ایمان نه راوړی. لوط علیه السلام ښځه، ځکه چې ښځه د خپل خاوند ډېره زر متاثره کېږي، ډېر خوی بدل شي چې د خاوند کور ته راشي، هغه خوی بدل شي د خاوند سره. لیکن دا داسې داسې بدبخته وي دواړه چې د نهه نیم سوه کاله پته نه لګي څومره وخت به د خپل خاوند سره تېر کړی و. د نوح علیه السلام ښځې، لوط علیه السلام ښځې د خپل خاوند سره، خو دا دواړه داسې ازلي بدبخته وي چې دی ایمان پرې نه راوړی، په کفر کې پاتې شوی وي. نو دې ته الله تعالی دا سزا د مخکې نه واورول چې وقیل ادخل النار مع الداخلین. نو د الله دا نظام و، رسول الله صلی الله علیه وسلم به د خپلو بچو لحاظ په دې باره کې نه کوو، د خپلو رشتهدارانو لحاظ به یې نه کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم نوسی دی حسن ابن علی رضی الله عنهما، یو طرف ته د محبت یو جدا داستان دی. ابو هریره رضی الله عنه فرمای وایي چې زه رسول الله صلی الله علیه وسلم په سره غرمه کې یو ځل روان و، یوازې نو زه هم پسې وروسته روان شوم، نه پیغمبر زما څه خبره کوي نه زه خبرې کوم چې څه پسې روان یو، خو هغه مخکې زه ورپسې یم ځکه چې یوازې روان دی. تو د مدینې نه بهر د یهودو یوه میله لګېدلې وه میله، نو په دې میله کې علی رضوان خود تللی و، هلته خیمه والې وه او هلته اوسېدې څو ورځې میله کې به ځان له څه غسل خرڅول، بچي م ځان سره بوري و. نبی صلی الله علیه وسلم خپل نوسي ته د ملاقات زړه شوی و، حسن رضی الله عنه ته دا وایي چې موږ کله ورغلو هلته ورنږدې شولو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم آواز وکړو خپلې لور ته وویلې چې هغه زما نوسی څه شو، هغه له راوغاړه. نبی صلی الله علیه وسلم حبیبي لور یې وویلې چې صبر وکړه، دار ته زه برابر کړم، صفاره صفا کړم، ځکه ماشوم دی. نو وایي دې ماشوم رامنډه کړلې، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په دې خپلو زنګنونو مبارکو باندې راکېناسته، او چې دا ماشوم راغی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورته غاړه و ښکلې کړو، ښکلې کړو، بی کو بی، دا ماشوم دا خوږ بی نه دی، دا د یو جدا دغه دی، هغه ماشوم یې بی کو، هغه یې ښکل کړو. او بیا ویلې چې اللهم انی احبه فاحبب من یحبه، ای الله زه له دې ماشوم سره مینه کوم، له دې نو سره مې ډېره زیاته مینه ده، نو هغه چا سره مینه وکړه چې له دې سره مینه کوي. دا د محبت یو اندازو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خپل نوسی سره. خو همدغه حسن یو ځل په لاره کې روان دی، ماشوم دی، وږی دی، وږی، نو په لاره کې یوه کجوره بیا منتله، کجوره یې راواغستله او خولې ته یې واچوله. په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې وخت کې موجود دی. ان تاسې ګورئ ځان ته تصور وکړئ چې ستا یو وړوکی زوی چې تا ته ډېر زیات ګران وي، او هغه یو میوه خوله کې واچي، یو بل څه واچي، نو ته به په هغې خوشحالېږي. خو پیغمبر له د خولې نه هغه کجوره بېرته راویستله، د خولې نه راویستله، ویل کېدی شي دا کجوره د صدقې، او زما په خاندان باندې د صدقې او د خیرات د زکات خوراک هغه حرام دی. اما تعلمو انا لا ناکل الصدقه، ویل تا ته پته نشته چې موږ خیرات، موږ زکات نه خورو، صدقات ما باندې حرام دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره احتیاط کو چې د هغه نوسی د خولې نه بیرته هغه کجوره راواپسله او هغه یې داسې پرېښود. دا ورونو یو دوه واقعې ما داسې بیان کړله. عام حکم کوي چې اولاد ته د مانځه حکم کوي، اولاد سا قریب دي، ستا رشتهداران دي، خپلوان دي، بچي انسان ته ټولو کې ډېر زیات نږدې. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای مرو اولادکم بالصلاة وهم ابناء سبعین، کله چې د ماشوم د وو کالو ته ورسیږي نو د مانځه حکم ورته کوه. د وو کالو پورې به تا د ماشوم ته د اموز ښودلی، د مانځه رکاتونه او د موز طریقه او د اودس طریقه ده ورته ښودلې چې کله وو کال ته ورسیږي. او ودربوهم علیها وهم ابناء عشر، چې کله لس کالو ته ورسېده نو دا ماشوم چې موز نه کوو دا په مانځه باندې ووهه. و دې ځګي کې دا کوم چې دا بېدینه خلک دي، هغې سوال کوي چې ګوره اسلام کې ګوره تشدد دی، وهل دي، او ګوره ماشوم څنګه چې موز نه کوي په مانځه به یې څنګه وهي.
د پیغمبر په حدیث باندې ته عمل وکړ نو کېدای شي والد سره ضرورت رانه شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وو کالو ته ورسېد نو د مانځه حکم ورته وکړه. نو د وو کالونو تر لسو پورې وو اته نه لس دا څلور کاله شولو. په یو کال کې درې سوه شپېته ورځې دي. په دې درې سوه شپېته ورځو کې پنځه وخته مونځ دی چې ته په دې پنځه وخته مانځه کې بچو ته وایي چې پاشې بس مونځ وکړه، پاشې زویه مونځ وکړه، ورشه لورې مونځ وکړه، د مانځه وخت دی مونځ وکړئ. نو ته د دې وو کالونه تر لسو کالو پورې د ماشوم ته روزانه د مانځه حکم کوې. روزانه پیغمبر حدیث به عمل کوې که نه؟ روزانه حکم کوې. نو دې نه پنځه زره یا اووه زره ځله د مانځه حکم ستا د بچو ته ثابت شو. هسې تاسې ووایئ چې یو ماشوم لیونی نه یو هغه روغي او هغې ته پنځه زره یا اووه زره ځله د مانځه حکم وشي نو هغه بیا مزګزار جوړیږي که نه جوړیږي؟ هغه بالکل مزګزار وي. خو چې دا دومره ځل ورته د مانځه حکم وشي او د هغې باوجود هغه مونځ نه کوي نو بیا یقیناً د دې بیا دماغ برابر نه دي. دې بیا وهل غواړي، ځکه وایي العاقل تکفیه الاشاره والجاحل لا يستقيم الا بالحجاره. عاقل لپاره اشاره ښه دی او جاهل چې کوم دی بغیر د کمره نه صحیح کیږي. نو بیا به پې لخته پسې راخلي. نو پیغمبر حدیث واضح دی خو موږ په دې غلط مخته ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین په باره کې د خپلوانو اس لحاظ نه کړی، نو د پردو ټول برابر دی، د الله په نظام کې ټول برابر دی. خو د دنیا باره کې راشئ چې عام د دنیا ژوند د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلوانو سره څنګه وو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت کې ته وګورو، نو کله چې ورله وحی راله د وحی نه مخکې حبیبي چې ښه صفتونه بیانوله، مشهوره واقعه ده ورقه بن نوفل، نو په هغې کې دا وویل چې انک لتصل الرحم. بیبي ورته وفرمایل چې پیغمبره ان ربک لا یخزیک، الله به تا نه رسوا کوي. دا ولې؟ انک لتصل الرحم، تا کې یو خوی دا دی چې ته د خپلوانو خیال ساتې، د خپلوانو قدر کوې، احترام کوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي خدیجه رضی الله عنها، تاسو پته د نبی صلی الله علیه وسلم مور او پلار پر کوټوالی کې دینه وفات شوي وو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسمرګي شوی وو. مور یې چې وه نو هغه نبی صلی الله علیه وسلم د خپلې مور سره مدینې ته ته د خپل مور یې تلله چې خپل خاوند د قبر زیارت وکړي، او دومره ورسره مینه وه او دومره وفاداره ښځه وه چې د مکې نه روانه شوې وه د هغې قبر دپاره مدینې ته، حالان کې ډېر لرې مزل دی او دا زمانې مزل هم ډېرې سختې وې. واپس په لاره کې وفات شوله ابوا په مقام کې. نبی صلی الله علیه وسلم چې د ابوا مقام کې صحابه ټول پرې خودلو، یوازې ورغې د مور قبر لا او ډېرې جړاګانې وکړلې. الله تعالی د سوال زارې وکړه چې ماته د مغفرت اجازت وکړه، خو مغفرت اجازت ورته میلاو نه شو. البته د مور د قبر د زیارت اجازت ورته میلاو شو. دا الله څومره قوي نظام دی او څومره ټیټ، حالانکه غوره پیغمبر دی. د الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ د ځمکه د یو خصوصي دوست دا صرف دا یو پیغمبر وو. د ابراهیم علیه السلام خصوصي دوست خلیل، یو محمد صلی الله علیه وسلم. خو د الله دومره مضبوط نظام دی چې ویل نه بخنه برده نه غواړي ملاقات زیارت لی ورشه د قبر. دومره د الله قوي نظام دی. نو نبی صلی الله علیه وسلم دې نه د خپل والۍ انداز معلومیږي چې د خپل مور مینه او محبت دا قسم. خدیجه رضی الله عنها د هغې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه خدیجه رضی الله عنها سره ډېر زیات مینه او محبت، دا بیبي وه. او چې کله هغه وفات شوله نو دا به هر وخت یادوله. یعنی بیا نبی صلی الله علیه وسلم واته نه بیبیانې وکړلې، خو دا د خدیجې مینه دینه کمه شوې نه وه، بلکې دا به فرمایلو چې هغه ډېره ښه بیبي وه، هغې ما سره مال راکړی دی، هغې مال مینه راکړی، مال محبت راکړی دی. دا د وفا یو صورت و، دا د خپلوانو سره د ښه سلوک یو صورت و د رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا قسم و چې کله جعفر رضی الله تعالی عنه د نبی علیه السلام د تره زوی و، چې هغه کله وفات شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې کور ته راغی، د هغې بچي راوغوښتل، واړه واړه ماشومان و یتیمان و، او ویل زه ستاسې پلار یم. ماشومانو ته ویل زه ستاسې پلار یم، نه یې راوغوښت او د هغې سرونه یې وخریل، او بیا یې د هغو مکمل کفالت او انتظام په خپله ذمه باندې واغست. هر وخت به ول راته تپوس پرې ورله کوو. دا د خپلوالۍ یو لوی مظهر او علامه وه. نو نبی صلی الله علیه وسلم د دې سره سره ام ایمن هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې پادشاهي وه، او بعضې ویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رضایي مور هم وه. خو بهرحال رسول الله صلی الله علیه وسلم تربیت یې کړې وه، غټه کړې وه، رسول الله صلی الله علیه وسلم یې غټ کړی وو. نو چې هغه کله د اخرنۍ عمر ته ورسېدله، هغې سه دماغي کمزوري هم پیدا شوله. نبی صلی الله علیه وسلم به ویلې ویل دا زما په خاندان کې اولنۍ اخرنۍ زنانه ده، مور ده چې دا زما پادشاهي ده. امي بعد امي،
د خپل مور نور صدقه خزه ما مور وا زما تربیت کړه دې ډېر له حزب رسول الله سم داغي کو شیما رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم رضای خور وا او کله چې د حلیمه سعدیه په کور کې وونه دا داغي رسول الله سم رضاعت کړه نو دې شیما ورلا نبی صلی الله علیه وسلم لا دا به ساتو او د سیمینه محبت کړو چې کله مکه فتح شولا او د شیما خاندان حوازن او د حنین مشهور جنگ وشو نو دې را رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې غلامان او خزی نارینه ټول ونیول او مال دولت ارتس ونیول دا شیما را لاله او ورکی आवाज وکړو ول رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر کړي چې ستا خور راغلی له تاسو ملاقات کړي نبی صلی الله علیه وسلم اجازه ورکوي نه چې زما خویندې خونشته چې رانه نه وتله نو شیما خپل تعارف وکړو ویل یا رسول الله زستا خوري مرزایی شیما او هغه خور دی ما چې کوټواله کې می په غی کې ساتلې او مال دا ګوته چې چیرې واغوته ورته روخ درول دا دې دراله چې چلې دې هغه خوري مستا رسول الله هغه ته پاسې دو هغه خو کې کینه ولا بلکې دې پورې روایت کې راځي چې حکم څه باندې رسول الله ناسو بالا خو یا تکیو هغه هغه ته پرې خو هغه به کینه ولا خو کې ځان سره به ورته یو فرمایل وکړ ما سره وسېږي نو ډېر قدر احترام بدی ټول کور به صاف اختیار کی او خپل قوم ته مزین نه غوي چې خپل قوم ته واپس زما رسول الله صلی الله علیه وسلم یو غټه رما د ګړو بيزو ورکله او هغه په عزت سره واپس له خپل کور ته ولېګله د نبی صلی الله علیه وسلم لور فاطمه رضی الله عنها نبی صلی الله علیه وسلم ته انتهایی ګرانه و چې کله به دا کور ته راننه وته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات براله نبی صلی الله علیه وسلم به ورپاسېدو استقبال به د خپل لور وکړو او د خپل لور به خپل کړله هغه به رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل او هغه به خراب سره خواږه بکینه ولا ډیر داسې مینه او محبت ویله ورکو چې هغه ټول صحابیات ورته حیران شول داسې اوس موږ تاسې وګورو چې څومره یو سړی بادشاه چې یا مشر شي هغې د خپلو خویندو سره یا د خپلو وینځو سره یا د خپلو خپلوانو سره طرف ته توجه نه کوي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ استاد لپاره د خپلولۍ د هغه خپلوانو سره د ښه تعلق او د هغې سره د مینه او د محبت یوه نمونه وه الله دې زموږ استاد دغه پیغمبر تابعداري نصیب کړي وصلی الله علی نبینا محمد وعلی آله وصحابه اجمعین